هغه نفس خارجيږي نو شکه پچا کې شو الکا په خروج نماز ته وختي وي چې په خروج کې شکه سبا کوي غسل له وخت کل صلات نو هر وخت له غسل کوي نو اور وځي به هر وخت له غسل کوي منځونه به کوي او روجي به منس نو چې لاسو ته ورسي اوس خو یقین دی چې حیض ختم شو وای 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 ولی وینا غسی چالو دا او اس دے لکا یقین دے ولی یقین دے ذکر لسو نا زیاد حیث کی گی نا موقع متیاد لسو نا زیاد حیث من پنی دا شتا دے نا او موقع متیاد دے نا اس خو یقین شو چی حیث خلاص دے استحاض دے نا مستحاض دا دا مستحاض حکم را روان ام دا غی حکم دے ہر وقت دا بودس کئی ہر وقت دا فانا او خپل منبم کئی او خپل روجی بمیس بیاوت اغوک کئی دا شاب سے که متحیره گره قیدی در تخیم کاکا گره زیده گرانده که متحیره بالعدد در مقام ورطیاد دسه چل بکی دیتا خوب پتره چه دما دمیاش در لنبه نه حیدراتا در لنبه دری روزی خوی یقین ده چه حید دیزه که دری اقل در مدر حید دری ده نو داغه به حید و شماری او دری روزی پس ببیا سکی شکی دیسه ده لکا شک پچاکی ده و خروج که نو او را دو پوری شک ده چه کل اوزی کل اوزی کل سونم نو او روزو که با غسل کئی چا دا پارا دا هر وقت دا پارا نو چه لس پورا شو سے سدے اسے یقین دے چه حیض و ازدک لس و نزیاد حیض کی دی نشو مقام دے تا معلوم دے نو بیا بزان مستحاض شماری پوئی گئی دارنگی دا میاش دے بیا اول راغی بیا و تا پتا دا ادا مقام میاد دے دا خو مبتد دا کما یو شوالا کار متحیر بالعدد دویم لغا شو سا متحیر بالمقام بالوقت موتوي بالزمان موتوي استاق وغذا متحيره بالوقت مرتوي الا بالزمان مرتوي بالمقام مرتوي شمير قوه تياد جدا ما بد اور و اشبق رد عادته سو اشبق خدا پتني كده ما مياش اولو كوسط وكاخرو دا اشبق ما بد مياش ده لومبينا شروع كده كده مياش ده دريبينا شروع كده کدا میاش تیرا سلور میں نہ شروع کے دے کدا میاش تیرا اتم میں نہ شروع کے دے کدا میاش تیرا دولس میں نہ شروع کے دے کدا میاش تیرا پنزلس میں نہ شروع کے دے کدا ویشت میں نہ شروع کے دے دعوت نے دیمانو یاد دشوا کنا دا بس کئی مولانا صاحب چڑوم بے پسنگ وینرالا سو روم بے رالا نو دے شک پچا کے دے پدخول کے دے اے خدا شک چا کے دے پدخول کے دے لومبے وینا پیرال او شروع شو بندی کی نہ نوشا کے پچا کے دے لگا پدخول کے نوچے پدخول کے شک تے سبا کہے ہر وقت دبا او دس کئی سمے ہوئے وایا کنا نو شمیر پہ یاد دے چسو دی اوور وزید شمیر یاد دے چسو دی نو اوور وزید کے با ہر وقت لاؤ دسو کے نو اوور وزید پس شمیر پہ یاد دے کنا بیا شک پچا کے راغے پا خروج کے راغے نہ پیشے پہ خوا سمے ہوئے لومبے کے شک پچا کے دے پدخول کے دے کہ زما دادا حیض وزی بداخل ہوئے وہ کبانا ہوئے نوچے شک پدخول کے سبا کئی وزول وقت کل سلاتن بکئی نوچے اوہ پورا شوئے نو دے کوئی عدد و تیاد دے نو اسے شک پچا کے شو چھے آیا اگا اوہ دغوی کدا سبانے پا اگا اوہ کدا او قبل رزینے پا اگا اوہ کدا او کاغین پس اوہ کدا اگین شروع بھی کروس تو شروع شوئے دا نو بیا بس کئی مولانا صاحب غسل لی وقت کل صلاتن بکئی خلاصا چو خبر او اے مولانا متحیر بهما بس کئی متحیر بالوقت والمقام فدی خوبی شوئے کنا اب بس کئی اقبا دا ہر امیاش چلوم بو در وضو کی وضو لی کل صلاتن کئی آہا سبا کئی دا ہر امیاش چلوم بو روزو کی بس کئی وضو ذکر دا خو یقین دی مولانا صاحب سے دے لکا یقین دی مولانا صاحب چی دے در وضو نا کم حیث کی دی نشی لیکن پسک شرط دے در وضو میں ذکر ہوئی کہ در وضو نا کم حیث کی دی نشی خو شاکی پچا کے دے پدخول کے دے شاکی چا کے دے پدخول کے دے تو چی شاکی پدخول کے دے نوضو لی وقت کل سلاتن او در وضو نا پس شک پچا کے دے و خروج کے دن اویش روز با غسل لی وقت کل صلاتن کئی دا سے قیدی میں رہتا ہوئی چی اس اشکال بدا دا پیخ نشی انشاءاللہ پوش ہے پی غسلاش ممیزہ ستا ہوئی
حکم دا ممیزے سے ما کم دوبارہ ہوئے ما دا بہما والا دا متحیر بہما وقت کے امشک دے مقام کے امشک دے اوچا کے شک دے عادت کے امشک دے نو دا دا میاشتی دا لنبے نبس شروع کی درے وروز خو حامخا حیز دے کن دے روزو نکم کی دے نشی یقینی خودی تا پتہ نہیں چی دا درے دا یو لنبے نا درے پورے دے کہ دویم نسلو رو پورے دے کہ دا درے و نشپگو پورے دے کوئی گئی نو دا میاشتی دا لنبے درے بس کیا دا خو با حیز شماری خو پا دخول کے امشک دے نو دا درے وروز با وضو لکل وقت کل صلاتن کی کوئی گئی دری روزے پسے ہر اروس کے شک دے کہ دغا دری خودی دریو کے نا لکا دوالو کے شک دے دوالو کے سے دے شک دے نو دری خو یقینی دی کا نا نو اس شک دا دے کہ آیا دا سلورم امید حیض واو کنا وا ولشمیر کے میں شک دے و مقام کے میں شک دے نو خروج کے شک راغے نو ہر وقت لبا غسل کئی اوی شروع دے بغسلو نہ کئی کوئی گئی ہر وقت کے شک دے ان پہ عادت کے ردی شک دے ان پہ خروج کے شک دے خلاص جو خبر اس ممیدے لراشا ما دتا وقتی ہو چیزا منگ پنیز باندی تبیند بین لو لمنگ اعتبار نورکا لا یعجلنا حتی یرین القصة البیضا او امام مالک سیب سوئی اگر تمیز بین لون لاعتبار ورکی سمی ہوئی اگر وہ چیزا سلور رنگو نئی اس احسان ادا کچرت سواد ہو حمرت ہو سفرت ہو قدرت ادا بسی حیض بھائی او کہ خضرت او تربتی ان ادا بے استحاضی نن پہ کا مالک صاحب چال ہے بار بار کہیو آیا تمیز بے اللہ ان لوا یار تکرار رکلو خیر تنگی گئی ماں ندا سلور رنگ ندا آغا پنیز دے استحاض ہو باقی دے چاہو دے استحاض ہو مالک دا ہوئی زمان پریز باندے اعتبار عادت اللہ دے چالا دے تمیز بین لو لمن اعتبار نہ ورکو عادت تا گورو چھ مخ کے سو عادتو نو ماوی چھ دا دینا مخ کے یو حیدم تیر شوی آگے عادت تا ابو یوسف پنید او دا احمو دا طرفین پنید سو حیدو نچی یو شان تیر شوی بی دوا دا میں برتا گوری یو قیدہ ہوئے نو مون عادت لے اعتبار ورکو او دا شافی او دا احمد پنید باندے کچرت دا ممیزا وا سوال کا ممیزہ واس مطلب پر رنگ ورتا یاد ہو پر رنگ سو چیز اما با پہیس کے دا رنگ رات وطا یاد دے نو بیاد آلوم بی دو رنگونا با دا حیزی باقی با دا استحاضی یاد رشوا دا شافی او دا احمد تو نیز باندے کہ ممیزہ وا سوال کا یو منٹ لگ اگدوم خبرہ بیا ویبا دا مالک سے پنیز باندے عادت لا اس اعتبار نیچے چال اعتبار دے تمیز بے لون لرو دا غلوم بی سلور دا غب پنیز دا حید باقی استعاد دا منگ پنیز باندے لون لمنگ اس اعتبار نور کا منگ چاہتا گورو عادت تا گورو او کا عادت یہ رو دا غی مثال میں ہوئے او شافی او احمد سوائی گورس شافی او احمد سوائی وی کا عادت یہ رو علا عادت تیسو یہ رو نو بیاد ویدہ مالک مرگری دی یا تمیز بن لون لیتے بار ور کئی نہ پیشے پا خبران کا عادت تیسو یہ رونو چاہ لیتے بار ور کئی تمیز بن لون لہ اور ادی پنیز باندے دا لون بید ودہ دم دا حیز دی چھے سواد حمرت تے او باقی سلور دا استحاض دی مالک قلن بی سلور دا حیز باقی دا استحاض دی لون بید ودہ حیز باقی دا استحاض شمارے او کا عادت ور تیادو دوڑا بم سر بر گری دی نہ پیشے پہ خبر سمے ہوئے کا عادت ور تیادو دا دوڑا چا سر مر گری دی منگ سرا او کا عادت تے یہ رو رضا منگ پنیس خواہ گو گدی بحثو نہ دی او دا دی پنیس باندے ہو گورا تمیز بے عادت تے یہ رو دیکھو تمیز تا بے اللہ نشتا و تدا پتا ہو چی دا ما بحیث کے دا رنگ راتا نو بیا دا دی پنیس باندے دا ممیزہ دا بیا دا شافی او دا احمد پنیز باندی لنبی دو قسم دا حیث چی حمرت او سواد دی باقی دی استحاد او کچر تے ممیزم و معتاد و بیا بسکو
ام و ته رنگ یاد دی چې زما په حیث کې تور رنگ راته، ام و ته خپل عادت یاد دی. نو بیا شافی د مالک مرګری دی، تمیز بن لوله به اعتبار ورکو، او احمد د امام ابو حنیفه مرګری دی، عادت ته اعتبار ورکوي. بیا واوره مولانا صاحب، بیا واوره ممیزه خود پیجندلی ده، د مالک پر اس چال اعتبار دی. تمیز بن لون لاغه عادت د سره نه منی، او یدې خدای ته وا چې ستا خو اوس وینه چالو ده، خو تانه تپوس کوم چې مخکې بره د حیض څنګه وینه وه. نو که دی وی چې زما د حیض وینه وه مخکې ده سره وه، نو اوس هغه د حیض شوه، توره وه د حیض شوه، د هغه پر اس څلور دي که نه، زیړه وه د حیض ده، تربتي ده د چا ده د حیض، او که دا څلور رنګونه نو به صحت خبره خلاصه ده. او زمون پریز باندې چال اعتبار دی عادت لا، مون تمیز بین لون اعتبار نه ورکو، او که عادت ته یېرو نو هغه درې قسمه میره ته بیا قصې وکړلې. دا خو هغه ده چې یا معتاده ده یا ممیزه ده. اوس داسې ښځه ده چې هغه ممیزه او معتاده دواړه ده. څه مې وې؟ داسې ښځه ده چې هغه څه ده، ممیزه او معتاده دواړه ده. هم په لون فرق کولی شي چې زما په حیث کې دا رنګ راته، هم عادت ورته یاد دی. نو دې وخت کې شاپی صاحب چا سره مرګری دی؟ مالک سره. هغه وي عادت له اعتبار مو ورکو، تمیز بین لون له ورکا. او احمد چا سره مرګری دی؟ مونږ سره، چې عادت ته اعتبار ورکا. او که چرته عادتم عادت ترنه یېرو، عادت خو یې وخو عادت ته سو یېرو، نو بیا شافی احمد و تمیز بن لون له اعتبار ورکوا. اور دی پرست تمیز بن لون زغه دو دی دریم دل بیا درته و کنا یاد شو بیا و ما و ما خیر دنګی ما مړه کچرته د دی تمیز بن لون یعنی مالک سے مکمل چال اعتبار ور کئی تمیز لا، مون مکمل چال اعتبار عادت لا، او مالک او شافی احمد او شافی لراشا. نو ک اغوی سو یو اغی وی کدا معتاده و سوالک معتاده و عادت ورته معلوم دی، او دا صدا معتاده دا عادت ورته معلوم دی. نو بیا خود وی چا سره مرګری دی؟ مونږ سره مرګری دی. او کچرته تمیز او عادت دواړه و ته معلوم وسو، دواړه معلومو، نو ما او چې شافی صاحب چا سره مرګری دی؟ مالک سره. احمد چا سره مرګری؟ مونږ سره. او کچرته دا ممیزه و تمیز بل لون معلوم دے، او عادت ترنا یہر دے، تو عادت و تیادو تمیز دے نشو کولے. سمے ہوئے؟ عادت یاد دے تمیز نشو کولے، دا دوڑا بنگ سر دے. کچر تے تمیز دے کولے شو عادت ترنا یہرو، شابا دوڑا مالک سر دے. خدا یا پاک، کتا عادت یادو تمیز دے نشو کولے، دوڑا چا سر دے؟ منگ سر. کتا تمیز دے کولے شو عادت تیر دے چا سر دے؟ او که دواره ممیزان ده و معتاده دواره و تمالوم دی، نو شافی مالک سره ده، احمد مونگ سره ده. بس خبر اخلاص شوا. نو بیارو کوٹه گونده دلیل او آیا بابو داود که بردوی دلیل لاشه او آیا، بابو داود که بردوی دلیل راشی حدیث تا فاطمه ده، فاطمه بنت ابی حبیش، حدیث تا فاطمه بنت ابی حبیش ده، وفیه پکی و لگوا، وفيه پکی و لگا وا. اذا كان دم الحيض حديث فاطمه بنت ابي حبيش ابو داود کی بدر تراشی، وفيه و لگا بين القوسين الفاظ سری، اذا كان دم الحيض فانه دم اسود يعرف. الا اذا كان دم الحيض فانه دم الحيض دم اسود یعرف، هغه توری پیژندلې کېږي. دا وته رسول الله مبارک وایي، ګورې دا رسول الله مبارک فاطمه بنت ابي حبیش ته وایي، اذا کان دم الحیض شابس فانه الا دم اسود یعرف، فانه دم اسود یعرف. لیکن مولانا سید دو جواب کوم، یو دا مستریب دی خپل وګور ابو داود کې استراب شته، یو دا چې فاطمه بنت ابي حبیش یو ځای کې راځي چې دا ممیزه وه، بل ځای کې راځي چې دا معتاده وه، یو ځای کې راځي ابو داود کې دا ممیزه وه، بل ځای کې سره راځي
کدا معتاده وا بل دې کې راځي چې متحيره وا اوس بس کې نو یو خدا مستریب دی او دویم څه ستاسو حجت نه ریولې ځکه پیغمبر مبارک د میسوت ته صرف پوې او باقي څه شو مالک خو سلور یاد دی او شافی خو اسود سره حمرت هم یاد دی اوس بس کې نو یو د فاطمه بنت ابي حبیش یاد کا څه کومه یاد کړه فاطمه بنت ابي حبیش روایت په دې باب کې مستریب دی ابو داود کې شته وی ګوره او دویم مسو فانه دم اسود يعرفون ما ربيك كده ده حيث صرف یو رنگ دے کم یو دے تور شافی خود وی تور او حمرت او مالک سو وی شافی و احمد وی او مالک سلور وی نستا حجتم نشو او زما مولانا صاحب احادیث وقت کے تیر شو کہ لا یعجلنا یا دیدی خلاص شو خبر اس برا شو پینزم خبر حکم دا مستحاضی سے دے طہارت اس سبق احسان شو حکم دا طہارت دا مستحاضی سے دے دا وکلا پاکی گی نو دا من پر استا توزع لی وقت کل سولاتین سمی وی ہر وقت لب او دس کئی دا واجب دے فرض دے تتوزع لی وقت کل سولاتین وجوبا اے فرضا تتوزع شبا لی وقت کل سولاتین سمی وی وجوبا او فرضا او دا شافی سے پر تتوزأ لكل فريضة وتوابعها سمعوه تتوزأ لكل فريضة وتوابعها لك ما اسبخين فرض لدي او دسوك نسونت وسرقولش التوابع لا مخكني ام تابيد ورستني مغري خام مخكني سدي تابير ورستني ما اسخطن لدي او دسوك نفرضم قولش سونت ويترم قولش ہو یا رک بیارے تہجد کول بیا بولا بلکے ماس بخین دے اوکا لڑنبی سلور توابع دی خو قبلی دی اغیل آجت نشتا روستانو دولم نشتا توابع شو او کد آغی نفس دے نفل کول یا سولات تسبیح دے کو بیا بسکے بل بکے بپیشوے شافی مستق سشو لکل فریضت و توابعها او دا مالک پنیز باندے تتوزعو لمالک او احمد دوار کزا دا مالک او دا احمد پنیز بان تتوزعو لکل صلات خو استحبابا اے فحقیقت کی مالک او احمد منصر دی ولی اغیو یو وقت لیو کا وقت لسو کا یو او تتوزعو لکل صلات سالکا استحبابا کہ ہر مندک استحبابا نوکا مسنت لا استحبابا نوکا فرض لبی استحبابا نوکا سنت لبی استحبابا نوکا تحجد لبی استحبابا نوکا تاسو لکھ سوچو کہ مولانا صاحب نشافی احمد مالک و احمد چا سرشو لکا منسر والی منسر شو اگا خود وجوب نرے قائل او یو ذلو کا بس کافری دا باقی خود استحباب قائل لے مخ کلار شو سو دا سوری پر اس بات دیتا رشادہ وایا سو پیانے سوری باندے اغوی تتوزع لکل صلات دا فرض دے نفل وے اوکا فرض وے ما شاء اللہ سوری سوئی اللہ کہ اغسم پا ظاہر روان دے تتوزع لکل صلات کا فرض مصبخین لبسو او دا سونا کے دریبا کے یو دا سلور سونتو دا پارا دو دا چا دا پارا دویم دا فرض و پارا او دریم چا دا پارا سنت او کروس تو نفل کولا غیل بیا بکی تنگ شاواتا او یو پا کیوری کا بل دی ربیعت الرأی اغوی دم دا استحاد دا سر نا دیس دا ناقص دا وزو نا دے وی وی مکا وو دا سنا دم دا نفاظ دا سر نا ناقص دا وزو نا دے علاقہ یاد بریشی سمیں وی ماتا ہوایا اس راشی یو خبرت دولا کون علاقہ داو دست چی ماتے گی دا مستحاضے داو پس ماتے گی پا خروج ما ماتے گی او کپا دخول دو ماتے گی دا طرفین و پنس خروج دا نواقضو ندے دا بو یوسف پنید دخول دے او دا زفر پنید دوارا دے ما شاء اللہ پا دے بو سنگ پے گی صبر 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 سمرہ دا قلعہ پہ دا سار وقت کی رازی
د سر د پاره تاو د سوکه د وقت د پاره سهر د پاره نو پنیز دا طرفینو او دس کله مات شو چې کله نور را وخته وای خدایا طرفینو پنیز کله مات شو ولی خروج دا وقت را او دا ابو یوسف پنیز باندې او دس نه دی ماته کله به ماتیږي چې ماسپخین وقت داخل شي ہاں قبل کسکے مسکے واچو لا غبیل دا یا ٹیزو نمی دونے واچو لیا غائی تا غبیل دا ندانی ٹنگ دیرا نور نواقص بکی ندی را غلے نور نواقص بکی ندی را غلے نور طرفین و پنیز ماندے او دس کلمات شو خروج دا وقت سا نور او دا ابو یوسف پنیز با کلمات دے کی دخول لاش او دستن با ابو یوسف پنیز پا دیمینس کی پکی کوا نفلو ناس تا پکی کوا لیش توا فرسا کوا لیش او پنیز دا زفر باندے پا خروج مات شو پا دخول سمت دبا اوی چی نور اوت او دس مات شو اس کا نور نوافل کے تواف کے بل او دس پکے او چی ماس پخین داخلی گی کنا نو بیا ببل کے چی نور اسباب نوی دا ماتے دو نو پنیز دے امام ابو حنیف رحمت اللہ علیہ پچاس رو دس مات شو دا طرفے نو پنیز پا خروج او دا ابو یوسف کل ماتے گی چی زوال راشی او دا زفر با پا دوالو ماتے گی اس پی پیش ہوئے کنا اس نور دلائل براشی مولانا سے خلق مخکزو و بهی قال حدثنا حناد تیرشی ورسقتن وکیعم تیرشی ورسقتن حنادم تیرشی قراوی دی وکیعم تیرشی قراوی دی ابو معاویم تیرشی قراوی دی دا دریوالا نقل کئی دی شام ابن عروانا شام نقل کئی دی اخبر پلار نچی عروا دی حن عائشہ تاغد اخبر ترون نقل کئی عائشہ صدیقہ دا قالت عائشه صدیقه سوی رال فاطمه بنت ابي حبش لک صبر وقدام در تویم چې د هورو پاک زمانه کې سو مستحاذه وي د تویم خو لک صبر کاوه نو فاطمه بنت ابي حبش مستحاذه ودار اله الى النبي صلى الله عليه وسلم نو فقالت يا رسول الله اني امراه يو خزم مستحاذه زم استحاذ راضي ټول تفصیل مده ته وي نو فلا اطهر نه پاکه گم د پکې قید لګم الا اطهر مدته مدیده لا اطهر مدتن مدیدتن دیر زمانہ دن پاکے گا ما افا ادعو صلاة منس پریدم تدی دا خیالو چی حکم بے حکم دا حیدی سا خیالو چی حکم بے دا چی دا حید بے افا ادعو صلاة تکا حید کی خوزو منس پریدم دیکھ پریدم قال لا افرمائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انما ذالک عرقن ما وی چیزا کی اشارت دے دغه حیست دی او دا کی دال دی په حال د مخاطب یاد دی کنه انما ذلک عرق ادم عرق سموي دم عرق پنیز دا شاولی الله ار یو رک چوی او پنیز دا چا صاحب د بحر کم یو دی دا عازل والا یاد دی کنه انما ذلک عرق ادم عرق انشق تاسو نه پیږی پیږی ان شق ان شق الک کم یودے دم عرق دب درق د چشلی دلی دے ولیسد بالحیزت حیز ندے او دین سمالو مشو دم عرق بل ذکر راضی رکزت من الشیطان بل ذکر راضی لدا ان بها تطبیق میو کنا مخ کدا فاذا اقبلت الحیزت جکل حیز متوجی شی فدعی الصلاۃ او دارنگ روجبم پرے دے خدا سوالات کے صرف دم رہا چاہے دے قضا نہیں تو دا روجے قضا شتا او وجی را روانی ریچے والے چٹ پا نرا لے گا روجے والے شتا دا منز والی نشتا دا منز نشتا را روان دے ویدہ ادبرا تو چحیز شاکی یعنی ختم شی نفخصلی عن کے دان دان نبی نبی انزا او دلتا نشتا بل لیوات کرا دی چھ وقت تسلی بخاری کے برا شی یواد دان وینزل استنجانا دا گوری بلکہ پا کسی دے لکا وقت تسلی ولی چحیز ختم شی غسل بکے کنا وإذا أدبرت حيض شاكي فاغسلي عنك الدم استنجاؤك کا دا نبی نبی انزا او بل سشے دے واغتسلی بل روایت کشتا وصلی منسکوا قال ابو معاویہ فی حدیثه وقال علیہ السلام افرمال وتوزئی لکل صلاة بیا ہر وقت ہر ماندہ دا پارا دس کوا حتی یجی ازالک الوقت چی دا حیض اغا ایام دے بیا راشی اس مولانا سے عبدالتا کزان پوے کا یو خو خضر دا سے قسم مسائل تپوسو نکولی
دې تپوس وکړو په دې کې حیا مضمومه ده مسله به څنګه زده کې تیر شوې ده مسله دویم چې څه معلومه شوه دویم دا چې دم یو سبب عرق دی دا دویمه شوه دریم چې څه معلومه شوه چې زمونږ مسلک ته معلوم شو چې حضور پاک بنا په عادت وکړه لو نه وته یاد نه کړه چې دا رنګ او دا رنګ او دا رنګ او رنګ دې څنګه وته معلومات ته اخلي دیو نه وي وإذا أقبلت الحيزة فدعي الصلاة وإذا أدبرت فاغسلي سمعنا چې تا ته نور خپل ځان معلوم دی د حیض نو دا ګورې زمونږ مستدل شو په څه کې مستدل شو وایا په عادت کې که تمیز بالله له اعتبار حضور پاک به ته خامخا تپوس کوو چې مخکې به دې د حیض څه رنګ و هغه تپوس یې ته ونه کړو اقبلت او ادبره دې ورته ووې نو ښځې په دې پوهېږي هغې هم غږ ونه کړه چې صاحب اقبال او ادبار څه ته وایي هغې هم تپوس ونه کړو نو پته ولګېده چې عادت باندې پیغمبر خبره بنا کړه او ښځو ته خپل عادت معلومه او دې نه یو بله معلومه شوه هغه دا چې فاطمه بنت ابي حبیش معتاده وه بله تیسه معلومه شوه فغسلي عنک دم استنجاب وکې او غسل د ټولو په نزد دی مو اربعه او په نزد باندې غسل هغه پکې مقدر دی بلکې شته او توضئي لكل صلاة نه څه معلومه شوه چې د هر مانځه دپاره اودس کوه یاد دیدي د هر مانځه دپاره څه کوه اودس کوه توضئي لكل صلاة حتی یجیع چې دا وقت تیرا شي د حیض دا لومبی ورځې وقت بیا راشي نو دا په ظاهر کې دی وایي وي دا مو ثلاثه او حجت دی خدای ته وګوره ولې داسې وایي توضئي لكل صلاة خو شافعي حجت نه لري ولې هغه څه وایي لكل فریضة و توابعها پوهیږي که نه لكل فریضة نو هغه خو چې لكل صلاة شي نو بیا توابع علم پکار دی کنه د شافعي صاحب خو په ظاهر عمل نشته توضئي لكل صلاة څه معنا ده وایه مړه دکه خلو خوځه وایه که نه اوی لكل فریضة و توابعها ماسبخین لدې وکړه ماښام لدې وکړه نو سنت هم ورسره کولی شي نو دا خو لكل صلاة نه شو لكل صلاة د چا په نیز بیا جوړیږي مولانا صاحب وایه اوس مې راته ووایي د چا په نیز جوړیږي سفیان ثوري په نیز د چا په نیز جوړیږي سفیان ثوري په نیز هغه په ظاهر عمل کوي او یې فرض ولا به بلکې سنت ولا بلکې نو شافعي حجت خو نه شو او مولانا صاحب د مالک او د احمد هم نه شو ولې هغیم لكل صلاة د استحباب قایل دی فرضیت خو نه دي نو زر به وایي دا دلیل شو د امام ثلاثه او مهرباني وکړه احنافو ته احناف پوهی دي ښه احنافو له سترګو کې خورې ما اچوه دا د شافعي سر نه حجت نري هغه توضئي لكل فريضة و توابعها وي خو توضئي لكل صلاة قایل نه دی یعنی ماسپخین له به درې اودسونه کوي او ماښام له به څوک بیا دو بکه شافعي خدای یو قائل او دا د احمد او د مالک هم دلیل نه دی ولی نه دی ځکه هغې د توضئي لكل صلاة د وجوب خو قائل نه دی دا خو امر بیا د وجوب دی د چا قائل دی د استحباب پې پوهې شوې که پوهې نه شوې اوس مخکې لاړ شه مولانا صاحب کم ځای کې دی دا هغوی دلیل قطعا نه دی دا هغوی یو دلیل صراحتا نشته هغه د سفیان ثوري دلیل شو او مولانا صاحب زما دلایل شته ښه ځان سره نوټ کړه ای دغه د حاشیه کې دیدي وګوره وته شرحه د مختصر الطحاوي کې څه دي روا ابو حنیفه عن هشام بن عروه پیدا دی که وای وای خدای پیدا مو که عن ابیه عن عائشه چې ان النبی صلی الله علیه وسلم قال لفاطمه بنت ابی حبیش توضئی لوقت کل صلاه توضئی لوقت کل صلاتن دا زما دلیل شو توضئی لوقت کل صلاتن زما دویم دلیل سره د فاطمه بنت ابی حبیش روایت ته په هدایی مولا مروړې ده او په مغنی کې مشتا دویم هدایی مولا مروړې ده او مغنی کې و فيه لفظ لگا و اوګد ده تتوضأ لوقت کل صلاتن سموي تتوضأ لوقت كل صلاة دینا بس جواب کما توضئی لكل صلاة اے مولانا دیکھ بہ وقت مقدر کم کنا سب مقدر کم وقت ولی کی تطبیق در روایت رش او یا بے استحباب محمول کم کنا زہ مستحب غمون مرتوا او یا دا چې
چه توزعو شافی زیبن پا که تقدیر اگدی اگه وی توزعی لکل سلاتن نسلات نفریزه و توابع لی او احمد او مالک وی چه توزعی مرد استحباب ده نو تاسو استحباب گرنه مهمو گرنو کن من خمو ایو او دستو ندیر که مستحب ده سلاتو که یو او دست باندیری منز اکو نو بل او دستو بیا بل ده پار مستحب ده کن نو یا وقت مقدر کس برا شیلکا تطبیق برا شی پویی گئی او یا سر استحباب معنی محمول او بعض علماء وی بلکه حافظ ابن حجر شافی المستک تیغا وی ویدا و توزعی لکل صلات مدرج در آوینا دی تا دا عروه مدرج دی ویدا حدیث کی نشتا دا مدرج در آوینا دی ویدا پا حدیث کی نشتا دی زمخ کلار شوا و فی الباب عن ام سلمتا ما سوار ترمیدی نٹولو که دی قال ابو عیسیٰ حدیث عائشہ حدیث حسن صحیح وهو قول غیر واحد من اهل العلم من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم والتابعین و بھی یقول سفیان الثوری ومالک ومبار ولی سفیان الثوری جدا مستک دے اگر ہر مانزد پارا دا وجوب قو دا فرضیت قائل دے او دا مالک جدا مستک دے ابن مبارک و شافی یہ مستحادہ چیزا اذا جاودت ایام اقرائیها یہ تجاوز ہو کیزا ایام دا حیدون دا دے ورا عادت باندې خبره بینا دا نو اختصرت او اعلان بدا اختصرت بګرا کرا نغي داخل دوی قول حدیث کې د غسیری وتوزعت لكل صلاه وهو ما جاء ان المستحاده تتوزع لكل صلاه والبسي شاء وإني قال حدثنا قتيبة قال حدثنا شيخ أبي يقصان عن أبي مسعب عن أبيه عن جده رضي الله تعالى عنه وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال في المستعاذة تدعو الصلاة أيام قرائها الذي كانت تهيد بها ثم تغتسل وتتوضا عند كل صلاة وتصوم وتصلي وإني قال حدثنا قتيبة بن سعيد بغنان امتير شبدي أو شريك ما تبيره ما بيك إذا شريك كثير الغلط ته او کلا دنا بغت آئی که دا وایا چکم وقت دا کوفی ادکا دا کوفی قاضی شو او یو خبر ابو کم در جارو دا مسلم ندی گوی بل دا غپنیز بس اقای ان ابل یقزان دا عثمان ابن عمر نوم دی او ضعیف دی سیب عثمان ابن عمر دی او سجی اگر چه حدیث زمان دلیل دی او یار دا خود پی نشم تیرے دی تا بعد شارحین وی شریک چی دے وی دا در جارو دا مسلم ندے ان توسیقا نی رولی دے پا قلار کین او سا پوری بموی کسی رو غلط دے او سا پوری بموی چی دا کوفی قاضی شو غلطے با دے کہ دے او زمان دلیل شنو دا خبری کوئے ٹھیک خبری بکو او ابو الیقزان عثمان ابن عمر حافظ وی مجهول الحال دے او ضعیف دے عن عدی ابن ثابت دا انسواری دے سقتن عن ابیه چی ثابت دے دا متعلقا حافظ وی مجهول الحال دے دا او عن جده تنی کنم عبد الله ابن یزید دیا دینار عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم انه قال في حق المستحاضت تدعو الصلاة منذ بپریدی ایام اقرائها جمع دا قرآن دا حیستا وی حیدا و لفظ طهر کی مشترک دی پریدی و ایام دا حیزنو التي اغا ایام تحیز فيها چرا دیو پک حیز رات دا دینا مخ کے یعنی بنای پا عادت اکڑا کنا زما دلیل دی ومارا توجه ضعيف تسه التي كانت تحيذ أغيام تحيذ فيها قبل الاستحاد بيات تغتسلو دا غريوات تشي مارا توجه غسل بل روايات كرازي وتتوزع عند كل سراتين كتبسيل ميوي وتسوم وتسول نو حديث مولانا سيب بيو كذا ما حجت شو فبل كذا ما حجت تخو ضعيف تكاكا بالكل ضعيف تي وصبرا شو ها رشتيا وبلا خبرا کدی مستحاضی سر خاون جمع کولی شو که نشی کولی حائزی سر خونی شو که مستحاضی سر نو پنیز دی امام ابو حنیفہ او پنیز شافی او دا مالک جمع کولی شی مطلقا دا یو قول دا احمد ام او احمد بل قول که وی چی ننبا کئی البت وی که موده او دش و خاون دا تکلیف و بیا جمع کولی شی سمی بی مولانا سی با پنیز دا ایمو سلاسو چی یو قول دا احمد ور سر دی جما کولی شی جایز دا بالکل او دا احمد دویم قول سدی چی جما بنا کئی البت کمو دا اگدا و خاون دا تکلیف و بیا کولی شی او گوری یو خبر اتا بلا کن بلا وارا خا دیو خد با عادت شپا گروه دیو طول امر او سیوی نزیاتی شوا شپا گونا نو دا بناوی چی مال خو جما جایز را دا استحاز دی
دی وقتی با جمع بالکل نکه ولی احتمال لری چه دا استحادی جمع پک جایز بی لیکن احتمال لری چه عادت بدل شو حیز بی نو چه لسو نا مخ که بن شو نو بس حیز دی عادت بدل شو بیده او چه لسو نا ورواری دی بیاسه شو دی بی استحاد نو بیاد آغی نا پس جمع کولی شی زوصا و بهی قال حدثنا علی بن حجرین قال اخبرنا شريك هذا قتيبة متابع نحوه بمعنى الفاظ جدا مفهوم يودي قال ابو اسحاق هذا حديث قد تفرد به شريك عن ابي اليقظان وما شريك خبره وقال وسالت محمدا عن هذا الحديث فقلت عدي بن ثابت عن ابي جمال جد عدي سوق دي ما اسمه فلم يعرف محمد امام بخاري انه من بيجن وذكرت لمحمد قول ده يحيى بن معين جنومي دينار دي نفر ويف ونساتلا او ما بنومي يا دينار يا عبد الله بن يزيد دي وقال احمد واسحاق ومستحادك ان اقتتلت لكل صلاه كهر منزل غسل كاي دا احوت فدي طول علماء متفق دي هر منزل غسل كو ډیر بهتر خبره ده وإن توزعت لكل صلاة أجزأها كل صلاة كي بخبر أوكلا وإن اجتمعت بين الصلاتين بغسل واحدة أو كشذي دو منزون يوزيك لو دوار دو پاري يو غسل كن أجزأها دوار منزون يوزيك لنا جمع سوري مراد كما جمع مكس فخي نيروس تكو ما جيگر پاول كداري ربهتر دا دادي پدي دوام كرا روان دي مونانا سيب باب في المستعادة أنها تجمع دا داخل سوما دا بتشابسي مستعادة أنها تجمع بين الصلاتين بغسل واحد وبه قال حدثنا محمد بن مشار تيرشي برسقه قال حدثنا ابو عامر العقدي وعبد الملك انهم نسو عبد الملك او سقراوي دي بصري دي سقه دي ده صحاح سته ودي زهير ابن محمد التميمي دي الا زهير ابن محمد التميمي دي واورا مولانا سيب ده دنك شاميان نقل كي نداب برابر ندي سو كي نقل كي دکه شام ته چې دی لاړ د یادونه به حدیث وینو خطا کېده وه روایت د شامیینو نه دنه درست نه دی شام ته چې دی لاړ د یادونه به لګیو نو خطا کېده وه خو دلته کې شاګرد ګورې ابو عامر شامی نه دی بلکې څه دی بصری دی یا خدایا پوه نه شوې سمې وې د شام کې چې څومره نقل کړې زهیر ابن محمد او شاګردان شامیان روایت برابر مستقیم نه دی ذکر دبا یاد ول سبق خطا کی دبا او دلته شاگر ابو عامر عقدی بصری ذات ٹھیک شو ان عبد الله ابن محمد ابن عقیل تیر شو دی امام ترمذی و تمو امام بخاری حوالہ ورکل مقارب الحدیث ویلو یا مقارب الحدیث او ماذا توی کی دا ضعیف دی ان ابراہیم ابراہیم تیمی مراد دی مدنی ان سے قتل ابراہیم ابن محمد ابن طلحہ عن امه کی عمران ابن طلحہ دی دا تابعی دی او سے قدی او دا عمران دت طلحہ ابن عبید اللہ چ کم یود عشر مبشر او دا غزوی دی عن امه او عمران دخبل مون نقل کہ حمنا بنت جحش دا حمنا بنت جحش سوق دا دا زینب بنت جحش خور دا چه ام المؤمنین و حمنا بنت جحش دا دا طلحة ابن عبید اللہ استیر چو دا غا یو دا عشر و مبشر و دا غا بی بی دا اے دا عائشه قذب کو شامل ہوا دیر بیا حد مور کرده دی نو قالت حمنا سوی كنت استحاضو تما بی استحاض را تحیدتا کثیرتا شدیدتا یا حیدتا کثیرتا شدیدتا دا حیض پا مرا دے استحاض دے گوارے مفول مطلق سو قسم ہو لکا تا نبی انبتہ اللہ نباتا انبتہ اللہ فعل دا مزید دے او مفول مطلق دا مجرد دے یہ دا لیشہ کنا استحاض فعل دا مزید دے مفول مطلق دے دا چا دا دا مجرد او دا حیض نمراد اگا حیض مصطلح نر مراد مانا لوگی مراد را استحاض مراد دی کثیرتا شدیدتا علاکہ کثیر او شدید سمارا کثیر پہ اعتبار دا مقدار سارا کم سارا وینا بڑی روا او شدید ویر ٹنگا و تکلیب بوراتا نو کثیرتا پہ اعتبار دا کم او دا مقدار سارا چی وینا بڑی روا او شدید پہ اعتبار دا چا سارا دی دا کیف سارا چی وینا ٹنگا و تکلیب بو نفاتحت العالم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا استفتیح معلومات میں غشتل طلب دا فتوی فتوہ میں جو بخاری کے در طویر ہوا چھ جواب علمی پہ یو حادثہ کے و اخبرهما ولا خبر ورکو قانون دادی چھ مفتی نبا علا فتوہ لچھ خبر رخ پل حال ورکے نفوجدت امی من حضور پاک فی بیت اختی چھ زینب بنت جحش وا وقلت ما او یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی استحاض حیدتا کثیرتا شدیدتا فرق بانے میں پیک لے فما تأمرنی فیہا تماتا پدے کسا حکم کے پدے استحاض کے فقد منعتنی السویام و السولاتا ذکر دا منزو دا رجونا من اکلم یا خور دید آخر جی حکم حکم دا حیز دے او یا بیمار و غریب تا تکلیفو
قال او فرمای العثم ان اعط لك الكرد لك الكرسفا ذرت مالوج ذکر کوما دان تمالوج کیدا مالوج سره وینا بار نروزی یاو فانه یذهب الدم وینا ختمی. قال دعوتی هو اکثر من ذلك قال رسول دین زیات دا لا ينقطع بالكرسف فمالوج نه بندیگی. قال فتلجم دان ته ټوکړه کیدا مالوج لگی لگا لوگام چه خلیتا دا اسا چه دا سی او ٹکڑا کی دا. قالت هو اکثر من ذالک دینا زیادتا دا. قال فتخذی صوبا غٹ صوبا والا اکی دا. قالت هو اکثر من ذالک انما سج سجا دبین بیون پا بیولو سرا اسیلو سیلانا. فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم سا آمرو کسین دا تاکید دا پارا دے لکا سنکتب ما قالو زتا تخام خا حکم کم پا دو امرینو ایہما سنات شکم دے اوک اجزان کتا نہ کافی کی گی چکم دے اوک تعالی خیار دے او فین قویت علیہ موک پدوالو قوی ہے نو فانت اعلمو پدوالو قوی سا اس براشی اغدا یوز الغسل کو بیا ہر وقت لو دس کوا سمے وے یوز الغسل کو بیا ہر وقت لا او دس کوا یودا او دویم سدی دو منزون یوز کوا او غسل یو کوا ور نو توڑ دی فانت اعلم. فقال او فرمائے العلیہم انما ہی رکزت من الشیطان امی بکنا تطبیق بکڑی اور رکزی دو معنی میں بکڑی فتحیزی عدی نفس کے ہاں ایزان تحیزی سے معنی عدی نفس کے زان حائزہ اوش میرا ستتا ایام او سبعتا ایام وہ ربنا بیا پیغمبر مبارک پا عادت باندے اکڑلا لکا عام عادت دا خودش پا گیا ہوئی گوارے دا شپگو نکم دا کم خضو رازی دا وہ نزیاتم دا کم خضو رازی فتحیزی عدی نفسک حائضا ستت ایام او سبعت ایام فی علم اللہ اے فی حکم اللہ ایا فی ما علمک اللہ فی ما تعالی خدای کم نگور بنا بیا پا عادتو شو سم مختصلی بیا زان اوینزا. قال فا اذا رأیتی چی یقین دراشی رأیتی مانا علم تی رویت قلبی دی انکی قد توہرتی وستنقاتی و خسا پاشوی فسولی منسکا و ارباتا و عشری للیتن دا سلیل شکل دی ششپک رو دی حیض شمار لی لکہ پوگی کنا او سلاسطا و عشرین کل دیوایا شوور وزی حیش مارا لدی و ایامها و سومی او روجی نسا و سولی فا ان ذالک یجزئ اوکے و کذالک فقلی کما تحید النساء و کما یطرن لمیقات حیدهن و طهرهن ما شاء اللہ بنائے پلون اونکل پچایا اکللا فعادت کما تحید لکد عام خود جسنگ رازی خلق و تخفل عادت عام خود پس باندی بنا کی فعادت تم فعادت بنا کوا کما تحید النساء لقد عام خذو چسنگ حیض را دیش پگیا ہوا او کسنگ کی طہر را دیلی میقات حیض ہننا غا تحید سر لگوا او طہر ہننا یا طہر نسر لگوا او فین قوی تک طاقت تیوی علا پا دی خبر ان تو اخری از زہر و تعجلی العصر چی ماس پخین رستو کیا مازی گرن مخ کے کی ایتا کم جمع وی ویا مولا خلولا قوسو تا وی پت دا چی منگو آیو چی دا کم زیکی جمع بین اسفلاتین دا غینا کم جمع مراد را دا دلیل شو نور برادی خپل باب کیا تبا خبر اکم دا دی پیغمبر مبارک پا خپل ہوئی چی ماس پخین رستو کو مازی گر مخ کے کا یعنی اسان خدا وچی وطیوی چی دا ما خام پا وقت کی دا طول منزو نکوا دا سلور والا یا دا ماس خطن پا وقت کی دا پینزو والا کوا او بس یو غسل والا کوا دا غریب معذور وقت تعج تو اخری الظهر و تعجلی العصر ثم تختصیلین بیا غسلو کا حتی تطحرین چی پاکشی و تسولین الظهر والعصر جمیعان دوالو کا اے لیکن دلتا یہ سوال رازی ادا چی دا مسبخین دی رستو کا او او دی لامبل او بیا دی مازیگر مخ که دوالو ریو غسل شو نو پنیز دا طرفین و پا خروج دا وقت او دست مات شو او پنیز دا ابو یوسف پچا مات شو پا دخول او پنیز دا زفر دراک جواب ثم تؤخرین المغرب یا مغرب رستو کو تعجین العشاء ثم تقتصیلین و تجمعین بین الصلاتین نفف علی دا کارو کا و تقتصیلین مع الصبح و تسولین و کذالک فف علی و سومی ان قویت علی ذالک کبدید قوت وی فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اعجب الامرین علی ما دارین خواخ دے دا چه دو منزون یوزه که یو غسل ولو که دا اگه اچه بلم جایز ده یوز الغسل که بیا وقت لپاره او دست که دارات زکاخ وقت ده که ده که نظافت رازی سر رازی یاو ده که علاج رازی ولی زکا چه بندلان بیدا وجود یخشی بینا تنگشی نو بیا نوزه نو علاجم ده تنظیفم ده اس مولانا سیب ده بلی خبری سرسو که چه ما سوالو که نو ده متعدد جوابونه ده
یو جواب دا دے چې دے کہ دا مقدر دے چې غسل دوارو لوکا و ترس تروا شرا بشی و تتوزئی فی ما بین ذالکی سا و تتوزئی فی ما داش او بعض علماء سوئی اغداوی چې دا خدت مستثنا دا دا چې غسل دو منزون لے یو زیکی دا دینا پا خروج و دست ماتی گیو نا پا دخول دا تی مستثنا شا پیغمبر وطوی انور شاہ کشمیری سوئی ما شاء اللہ اغوی نا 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 وی دا مثلین و نفس کتاب الاوقات کے برادی چٹ مرا لے گا دا مثل اول نفس تی مثل ثانی شروع شی وی دا مشترک تی پا ما بین دا ظهر و دا عصر کسی دی مشترک تی دی که دوالا یکی اوی دا دا غن پس دا دا حمرت دا ماخام دا حمرت نفس تی کم بیاز راشی دا حمرت نفس تی سر راشی بیاز راشی وی اغا مشترک تی دا ماخام و دا ماس خوتان دیکھیں بزا تفصیل دا تکوم انشاءاللہ نو دا اغا پرنیت خوارو اشکال نشتا اغا وی دا مثل اول نفس تی مثل ثانی شروع شی دا دا ظهر او دا عصر میانس کے مشترک تی نو تو اخری سا دا ماس پخین مثل ثانی تر رستو کا او تو عجلی ما دیگر مثل ثانی تر مخی کا دے وقت مشترک تی نو خروج را دی نو دخول را دی او دا چی تو عجلی ما خام رستو کا اغا بیاز بعد الحمرت تا او ماس خوطن را مخی کا اغا بیاز تا دے وقت مشترک تی سو جوابی مقرد یو تتوزئی فی ما بین ذالک یاد دی او یادا چی دا خدا مستثنا دی ہے شاہ صاحب جواب میں اوکو اترا چاہ حدیث نریر مستلی معلوم شوی ورپسی شاہ یو تدا معلوم شوا کہ یو خدا قبل ملا صاحب تا پورا تفصیل ویلی شی یای پورا تفصیلی ویتا ہو طلب دا علم لخج دا کور نواتی شی غادی مستلی زکو لدا کور نواتا لخور کور تلالا بلدی سا معلوم شوا بلدادی چی دا پیغمبر خینے وا درے تلورم دا چی دے کہ کنائی الفاظ بے استعمال ہے دا دے حضور پاک پتا کنایا اوی چیز مالوچ کے دا ٹکڑا کے دا پلان کے اسے نچے گوارے ور تماشا اللہ خخور سنگ حیدی وینے رنگ سنگ گا تب سنگ دی وینے رنگ او خور سنگ ٹنگ گئی جتا وی ٹنگ گئی دا ٹنگ والی سمان دا ٹنگ والی سمان او خور سنگ روزی وی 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 دا جور تلال نشے پام کا وقت ور جور تکو نشے کنائی الفاظ او حیدتاً کثیرتاً شدیدتاً پیغمبر غاگ نہ کئی بس کنائی الفاظ بھی کرسوب کے دمالو چی تا سم پی غالباً بپینے کرسوب تین گئے دا بیاوت اوی صوبہ کئی دا بیاوت لجام کئی دا مطلب دا چی پدی بوینا ختم شیخ پل منزونا دیکھوا او غبار بار وینا ڈیر زیادتا دا سج سج کوئی شوئے پی کل سین دا تاکید دا پار رازی غم تے معلوم شوا سا آمرو کے او بل سری بل دا دے چی دام تے معلوم شو چی و سبے بے رکھ دا شیطان دے شابا مسائل شمارا بل تے سا معلوم شوا چی بینے پا عادت تخذو کر بل تے سا معلوم شوا چی مستحادہ بمونز او دس بکائی مستحادہ بمونز او دس بکائی بل تے سا معلوم شوا دو حکمہ یا یو یو دل دی غسلو کی بیا دی ہر وقت لو دس کی تفصیل ما ہوئے کہ وقت نمورات مضاف مقدر وغیرہ او یا دی یو غسلو کی او جمع بین سلاتین دیو کی او بل دی دا معلوم ہے چھے کم دے کم جمع بین سلاتین دے غیر نمورات من کم جمع خلو سوری دلتا دی خبلا معلوم شوا او سبا کی جمع نشے کول سبا ایزان لکا ورطا وجی بیرت خیم خوا زمخ کدا قال ابو عیسیٰ هذا حدیث حسن صحیح دی وطا حسن صحیح ہوئی مولانا صاحب نو ما دا تو چې نګورې اگر چې زما مستدل دی پڑھې روکه د پکې مح عبد الله ابن محمد ابن عقیل ضعیف دی او دا په نس باندې ثقه دی ورواه عبد الله ابن عمر الرقي وابن جرير وشريك عن عبد الله ابن محمد ابن عقيل دا دې ګور شريك په دې دا غو سر نور ثقه را لل ان ابراهيم ابن محمد ابن طلحه عن عمي جمان ابن طلحه عن امه جهمنه مگر ابن جریر عمر ابن طلحہ و صحیح عمران ابن طلحہ دے دے فرق کو وسألت محمدا عن هذا الحديث فقال هو حديث حسن او تا مقارب الحديث مقارب الحديث وی شات عبد الله ابن محمد ابن عقيل تا امام ترمذي و تا حسن صحيح و غات حسن و من ضعيف وايو وهكذا قال احمد بن حنبل وهو حديث حسن
وقال احمد و اسحاق وغوتوس كيدا زي جران شورو شو وكيدا وقال خما بيدي وكيدا وقال احمد و اسحاق في المستهاده في المستهاده كي اذا كان التعريف هذا اذا اقبل حيث بيجني باقبال الدم وادباره يعني بلاوني بيجني بسي بيجني اذا ما بين رالا یا ادبار چه شیخ لختم شوا نو اقبال اسے دی ان یکون اسود چه تور بی او ادبار اسے دی ان یتغیر الى صفرت اے لکا مولانا سیو لده پنید یوا دی اسود ندی احمرم دخوا سدی لکا لده بدا سکی دما فا اقبالو ان یکون اسود و احمر فا اقبالو ان یکون اسود و احمر او ادبار دلی چه صفرت تا وروڑیا قدرت تا یا تربتی تا یا خدرت تا نو حکم پدی که پا حدیث فاطمه بندی بی حبیش دی فاطمه بنت ابی حبیش کہ یو روایت کہ اگی تے تمیز باللون ویلی دی سی ویلی دی دلتے نگوارے دلتے ندی ویلی بل دیکھی دی بل دیکھی دی دا فاطمه بنت ابی حبیش ابو داود کی دی علاکہ وقتی میرا تاو دولی فا انہو دم ان اسود تو عرفو یاد ردا لیکن ما جواب ہو کدتا چیز فاطمه بنت ابی حبیش حدیث صدی علاکہ مصدری دا غدی ترمیدی کے تیر شدہ لنبے اگورا ترمیدی کے لنبے دا چا دے علاکہ دا دے دے او اگی کے سوئی اذا اقبلت الحيضه ادبرت اغس فعادت و بنا کر دی ترمذی کلم به حدیث فعادت بنا کر دی او کم استحاد لها ایام معروفه معتاده قبل ان تستحاد الاستحاد دماغ کے فانها تدع الصلاه ايام اقرائها كمعتادين واحمد و اسحاق پدی کی منسر مرگری دی اس میں تو بھی کنا ایام دا اقرا اے دلتا بار بار اقرا پ حدیث کی تیر شو مراد تے حیض دیکھا حدیث کی اقرا تیر شمرا تسیح دے رکا حید نو مونگ چی وایو چی دا قرآن حید برا دی دا دا مونگ دلائل دی ثم تقتصل اوبلان بی و تتوزع لکل سولات انگی میں تفصیل کو و تسولی و ایز استمر بی حد دم مبتد ادا واوا سمیوی سو چکا و ایز استمر بی حد دم ولم یکن لها ایام معروفت وین جاری دا او ایام ندی معلوم بالکل ولم تعریف حیدہ او ممیدام ندا ولم پہلے کہ پوئی گئی کہ نا ویدہ استمر ربی حد دم بس لنبے پیغل شو بھی نجارو شوا نمعتادہ دا نممیزہ دا سمیں ہوئے نسو ولم یکن لہو ایلہا ایام معروفت معروفت مخصوق ایام نشتا دا کہ لنبے دم شروع شو مبتدی ادا او حیدم نپیجنی پہ اقبال دم وید باری دن مخی حید ندر آگلی نفل حکم لہا علی حدیث حمنت بنت جحشین حکم پچا باندے ردی پنیز باندے حکم پچا باندے روایہ دا حمنے حمنے سو پیغمبر مبارک وطوی دا عام خود و عادت تاو گورا دا عام خود و عادت شپگووی اس تیر نشو یعنی گوری دا دا چا مذہب دے دا دا احمد او دا اسحاق مذہب دے چی مبتدے اے حکم سدے دا عام خود و عادت تا دے گوری بلے خور تا دے گوری چی دا آگے کم حیدو مور تا دے گوری چی دا آگے کم حیدو آگے نری تپوسو کی تر لور تا دے گوری چی دا آگے کم حیدو ماما ترور لور تا دے گوری پا آگے دے بینا کی دا نپیشوے دا مبتدی اے دا مونگ مذہب گوری جدا دا دا جدا دی ماوی چیز اقبل مذہب بیم مبتدی اکی سنگا دی وایا دا شافیو دا احمد او دا اسحاق پنی دوایا کہ دا عام و خضو پا عادت باندی بینا دی پویی گئی کنا وقال شافعیو کہ مستحادہ استظم دا حمد بن دجاہ کرا دی حضور پاک و طویت فتاعی یزی ستتا ایام او سبعتا ایام فی علم اللہ وقال شافعیو گروس خا فمستحادہ کہ اذا استمر بی حد دم چیوینے جاری شی مبتدی ادا و فی اول ما رأت رنبی ایوین اولید المبتدئ ادا فدامت علا ذالک فا انہا تدعو صلاة من بپریدی ما بینہا و بین خمس عشر یومان فین ذل صلاة بپریدی والے ذکر ادھا پنیز ماندے اکثر مدد حیث سودا نو فین ذل صلاة بنکی فیدا توہورت فی خمس عشر او دمونگ پنیز بسولا دی پریدی لس دمونگ پنیز اکثر اللہ صلاة پنیز فین ذل صلاة او فیدا توہورت او کپاک شو پا فین ذل صلاة دیکے یا قبل ذالکا یا دا پینزل لسو نماخ کے ندق ایام دا حیز دی ہوئی گئے او فیدا رأت الدم اکثر من خمس عشر یوما او کدا پینزل لسو نور واؤڑی دا نو بیا پتاو لگی دلا اے دا دا پنیز باندے یا ور وز حیز اسو نو اغا دا پنیز باندے بیا اغا یا ورد دا حیز بوشماری دا سور لسو منزون بقضا کی حالا کسا حکمیشور دا پنیز وایا که پینزل لسو که بند شو یا پینزل لسو نمخ که خدا حیث شو او که پینزل لسو نوار واولی دنو اقل باخلی اقل سره یا ورد اقل یقینی ده نو اقل یا ورد حیث شو ده سور لسو رد و قضا باو که
او ما خپل مذهب د تویل دی لس او شل لس او شل یاد لري ده کنه مخکې دا فانها ايام حيض فاذا رات الدم اكثر من 15 يوما فانها تقضي صلاه 14 يوما ثلث رد تقضي قضاء مرادي ثم تدع الصلاه بعد ذلك فاستغين اقل ما تحيض النساء وهو يوما وليله رسي بها حكم مدقت يورد ويوش بحيض وباقي بس استحاض بي قال ابو يوسف فاقترف العلم في اقل الحيض واكثره فقال بعض العلم اقل الحيض ثلاث هذا مو مذهب واكثره 10 وهو قول سفيان الثوري واهل الكوفه وبه ياخذ ابن المبارك وروي هذا ابن المبارك وبل قول الذي خلاف شتا وقال بعض اهل العلم بعض علماء سوي منهم عطاء ابن ابي رباح في اقل الحيض يوم وليله اي امريكا واكثره 15 ذا قول ذا اوزاعي وذا مالك ذي وما دوي ده مالك يا وقول لي يا دري او ده شافي دي يا خدايا اقل اكثر يا سيدي مولانا سيف بين ذل سوره دي قول ده اوزاعي ده وده مالك ده وده شافي ده وده احمد ده ما ده تقول كده ده مالك او ده احمد يا وقول لي او ده مالك اصل قول سودي اولس يا دي سو اولس او ده احمد ده يا وقول دي غوري او ده احمد سو قول دي ده دري ومذهبونه بشانتي دي او راجح ده الله سروزي دي مغني كي ابن قدامه دي قليل دي وبي بكنا او اسحاق ابو عبيدة باب ما جاء في المستحاضة انها تقتصر ده يوم يوم انها تقتصر بس بياب چوتكو مذا انها تقتصر عند كل صلاة وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث ترشوي دي عن ابن شهاب الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم انها قالت استفتاؤك لأم حبيبي بنت جحش دا سوكوا دا زينب بنت جحش خوروا دا دري خوين دي ودري ولا مستحاضي ام حبيبه بنت جحش زينب بنت جحش ام المؤمنين دا او حمنا بنت جحش دري ولا غريبانان مستحاضي نتبوسيو قد رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت سوي إني استحاض فلا أطهر مدة مديدة ولقوا أفأدع الصلاة فقال لا إنما ذلك عرق يدري كنا فاغتسلي ثم صلي فكانت تغتسل لكل صلاة في غنبر مبارك وتندي ملك هرمان ذلك وسلوكا ترى دي خبلو فكانت ذلك قول لك ورخا في غنبر خبر دقل تخلاص وجي فاغتسلي ثم صلي وینا وینزا ومنذ كاستنجا ومنذ كاختصال باكشتا غسل باكيري قال قتيبة قال الليث لم يذكر ابن شهاب كي نبي عليه السلام امر عمر قال ام حبيبته كي تختصر لكل صلاة حضور باك وتدا ندي ويلي ولكنه شيء فعلته هي من سوايو ايه جماهير ويك هر وقت دلان بيدير اخذ كدا سنشي كل دو من دنيا وزيك ودلان او كدا نشي كو بالحكم فيشتا قال ابو عيسى ويروى هذا الحديث عن الزهري عن عمرة عن عائشة قرص قالت استفتت ام حبيبه بنت جحش بس وقال بعض اهل العلم المستحاض تغتسل عند كل صلاه وخدا استحباب دي وري وجوب دي وروى الاوزاعي عن الزهري عن عروه وعمره مخك عروه بل سنه عمره راغي دي اوزاك لا بس وسي بس بدي باكتفاء ها سبق سانو خو بيچي دولغا استاذ مستحاضي ده حضور پاک زمانه کی کموي اذان تو لگا یو فاطمه بنت ابی حبیش وا ان شاء الله ما ده تداش قیدی وجی یاد بمی که خیر خدایونه کې یو فاطمه بنت ابی حبیش دوی زینب بنت جحش دویم زینب بنت جحش بل حمنه بنت جحش ادری خویل بی بل ام حبيبه بنت جحش بل اسماء ده حضرت ميمونه رضي الله عنها ام المؤمنين خوروا اسماء بل زينب بنت ابي سلامه وا ده پیغمبر مبارک ربيبه كده ده ام سلمه لو زينب بنت ابي سلمه ده ام سلمه لو ده پیغمبر مبارک ربيبه بل سودة بنت زمعة أم المؤمنين سودة بنت زمعة بل أسماء حارسية بنت حارس حارسية ده
نهم بادیه بنت غیلان ثقفیہ، بادیه بنت غیلان ثقفیہ. لسم سهله بنت سهیل، دا معرف السنن دی، ما خو معرف السنن په عینی حواله ورکړی دا. بیا وتقوا کې د سومې وې فامنت فاطمه بنت ابي حبیش، درې خویندې زینب بنت جحش، حمله بنت جحش، ام حبیبه بنت جحش، اسماء د ام المؤمنین میمونې خور، زینب بنت ابی سلمہ د حضور پاک ربیبہ، سودہ بنت زمع ام المؤمنین، اسماء بنت حارث حارثیہ متوی، بادیہ بنت غیلان ثقفیہ، او سهله بنت سهیل. دا د حضور پاک زمانہ کې مستحاضه وی. اوس دا دیبو کو بخاری نه وایو خیر تنگه گیما، دا ترمذی ثانی به لګو وایو ثواب به مو نو خیر دی ما دغلا وانه ز ستړی شم تاسو غو نه ستړی خبرې خو ما ډېرې وکړې. زه ورپسې شم وی خاذا نه وایو، دا خو د مهدی قصې دي، ورپسې د عیسی علیه السلام د نزول دي، بیا پسې هغه خدای والی دی هغه دجال د هغه قصې دي. نو دا به سبا وایو ای ستړی شم ماما جی خان، او ستړی شم او که بخاری لګوایې او تاسو نه تپوس ځکه کوم چې گنه ستاسو په غاړه شي. اپنی عورت کی عادت میں طرفین ابو یوسف کے مابین مفتابہی قول طرفین دے مستحاضہ اشراق کے لیے وضو کرے تکیہ وضو